مسلمان الله پیدا کړی دی، دا ټول بندگان او ټول مخلوق الله پیدا کړی دی، او مسلمان تا دا الله تعالی دا طرف نه په پیدائش کې خصوصی حیثیت حاصل دی. او دا چې مونږ ته الله ایمان را کړی دی، مسلمانی را کړی ده، او خپل مبارک ذات را باندې پیژندلی دی، نو مسلمان لگا ټولو نه لومبی سی کې په ده لازم دی او د فرض دی ادادی کې دی به الله سره مینه کوي. والذین آمنو چې یو سړی ځان ته مسلمان وای، اشد حبا لله، دی به په مینه کې الله سره ډېر کلک او مضبوطی. رونو د دنیا یو رواج دی او دا د انسان فطری او طبعی تقاضا ده چې څوک چا سره ښه کوي او سره مینه کوي، او چې څوک چا له مال ورکوي دی و سره مینه کوي. الله مونږ سره څونه ښه کړی دی، مونږ انسانان پیدا کړی، که مونږ خروس پی پیدا کړی او خنزیران، نو مونږ د خدای څه کولی شو؟ بیا په انسانانو کې را لروغ شکلونه را کړی دي، که مونږ رنځوران پیدا کړی وي، دا رنځوران خدای سره جګړه نشي کولی، مونږ به دا الله سره کړی وي. او بیا پروخ صحت کې مونږ به مسلمانانو معاشره کې د مسلمان مور او پلار نه، او د مسلمان وطن کې، او د مسلمانانو په معاشره کې پیدا کړو. کمنګ په چین کې پیدا کړې وې، نو د دنیا ازادي به راته حاصله وه، خو مونږ به خدای نه پیژند. که په روس کې پیدا وې، شکلونه به مخکلې و، او د دنیا ازادي به هم ممکن نه، مونږ به الله نه منه. او که په جاپان کې پیدا وې، نو مونږ به د دنیا عرص ډېر و، خو مونږ به گوتم بت ته سجدې کولې. او که په هندوستان کې پیدا وې، ممکن ده چې مونږ بوتانو ته سجده کولې. او که په لندن او امریکا کې پیدا وې، نو ممکن ده چې مونږ عیسی علیه السلام ته د خدای زوی وې. نو مونږ خدای د مسلمانانو معاشره کې پیدا کړو، دا بل شو. بیا د یو عظیم ښکلي پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم امتیانې پیدا کړو، دا دا اللہ احسان دی من سرا، نو چه سوک چا سرا خیگل احسانو کی دا دو سرا قدرتی می نئی، نو من با اللہ سرا دا دی احسان پا مقابلہ کی می نکو کنا. دین چه سوک چا لمال ور کی می نو سرا کئی، دا من دا مال دولت دا چا دا طرف ندے، دا اللہ دا طرف ندے. کتوے دا خدا ما کمال دی تجارت کوم، او دکان کوم، او زمینداری کوم، او نوکری کوم، نو دا عقل چا در کړی په کم عقل کې دکان کې سودا خرڅه؟ کته لیونی پیدا کړی شو، نه پټه وب کولی شو، نه دکان کولی شو، او نه تعلیم کولی شو، نه ډیوټه لتلی شو. دا اندامونه چې الله در کړل، او دا پزمکه کې د زرغونې طاقت الله پیدا کړ، او دا کار چلی دا توخاو، او دا تجارت چلی دا توخاو، او بیا تا تعلیم کولو طریقې د تو خوله، نو دا مال دولت د چا د طرف نه دی؟ دا الله. تاسو ولیدل زمونږ په دې دعاوو علاقو کې د سواتونو کې خلقو فستونه کرلی و، او خواره کړی و، په سیلاب راغی برباد شو، مال دا الله د طرف نه شو. دا ډول او ښکلېوالی چا را کړی دی؟ دا الله را کړی دی. نو احسان د خدای د طرف نشو، پیدایش الله زمون کړی دی، خیګړې را سره الله کوي، مال خدای را کوي، حسن دول الله را کړی دی، ژوند او مرګ د هغه په اختیار کې دی، روغ صحت هغه را کړی دی، مرض هغه لر کوي. نو چې دې ذات سره مینه ونه کړو، نو مونږ به ډېر قمقل او بې وقوفان یو. بیا خدای سره به مینه کوو. حضرت ابراهیم علیه السلام دا اللہ پیغمبر دی، دا مرگ فرشتہ والا رالا،
وستا ټیم پوره دی استاد نه وباسم وی چارا لېږلې وی الله نو دې وته عجیب جواب کوي ریخا الله خو زما خلیل دی او دوست مېرې نو دوست به دوست وجنی که ژوند به ورکوي دا سنگ زما دوست چې ما وجنی په وجلو سړی خفه کېږي افرشتہ اللہ لالا ابراہیم علیہ السلام خدا وئی جزا اللہ خپل خلیل جول کرے نو دوست خو دوست نہ وجنی وی خور توا چې تدا ما دوست نو دوست خدا دوست ملاقات خو خی تدا ما ملاقات سنگ نہ خو خی دوست خو آگے تو چې دا دوست ملاقات خو کی زان قربان کی خلق حج لذی او پیسے سونا لگئی وقت سونا دا ملاقات لذی کہ جب خدای دا کور ملاقات وکم دا حرمین وکم او دا حضور پاک وکم نو دوست خدا دوست ملاقات خوشحالی گی خپکی گی نا دا خو تازان تا ملاقات لغوارم دا مرد فرشتر علوی اللہ خدا سے وی وی خم بس وی پوی نشم عجل عجل شاب تلوار کا وما نزو باز دا مارونو سوچ تک قدر پکار دیں حضور پاک مبارک لچے کرے دا مرک فرشتہ رالا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی زمان سینی تے نڑوالے و دا مرک فرشتہ چی سنگ رالا حدیث پاک کے راضی حضور پاک تا جبریل علیہ السلام اور سر دا مرک فرشتہ و وی دا مرک فرشتہ راغلی دا دنیا تا او دیستانا روح قبستول غواری نو نبی علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام تو قتل ویستا سنگ مشورے پا بنیاد ویدہ اللہ رسول اخوخ اخپل را لکا اللہ اختیار در کر کہ دنیا کے پاتے کے دل دیکھ وقتی اکنا وخ اخپل را ہو اللہ ستا ملاقات تریر پا شوقنے دے نو چھے پیغمبر تا سڑے دوی چھے اللہ دے ملاقات تا پا شوقنے دے نو بیا پیغمبر نور سکوانے ام ورت دقه سی وی ویمزل امرک وی خپل کار دی جاری کا شاب و فورا خپل کار کوان چی دا خدای ملاقات تاو رسم خدای سر چی دا چامین ای پا مرگی بیا پروانی دا نوی چی زم رم نا دا مرگ نا پس اللہ لزم او دا اللہ ملاقات لزم نرو مون بچا سر مینا کورن بید مین تقاضا اغا دا اغا اسباب دا چا دا طرف نا دا اللہ دا طرف نا نمونگ چه محبت و منکو دا اللہ سر بکو دا حضرت ابراہیم علیہ السلام یوزل گڑی چیلے سرو لے حضور پاک فرما امام النبیین یو پیغمبر نشتا اللہ را الغنم مگر گڑی چیلے سرو لے دی ہر پیغمبر او دا ولی گڑی چیلے پیغمبر سرائی دا پیغمبر ہے یو ٹریننگی گڑ چیلے و سرائی نو دی مشقت کئی گڑو چیلو والا سونا گردی ورپسی پا دشتونو بایابانونو اس کو سہراغانی نشتا او پا دی سہراغانو کی ورپسی گردی نو چی دی دا مشقت چلز دا کیوں گردی لگون دی او تکلیف برداشت کی مزل با کئی دی با سبا حجرتو نا کئی دا پیغمبر دی با جہادو نا کئی او دی با دعوت و تبلیغ پسی گردی نو چی دا گڑ چیلے او سرائی نو دکی بدا طاقت پیدا شی دیم گڑ چیلے او ڈالا دی امت تی دی با حفاظت کی دی شرم خیراتنا انو تختی نو دی با دا امت دا چلم دکی دا امت با حفاظت کی شیطان ایران اغوان کی نفس ایران اغوان کی دریم گڑ چیلے چی سوک سرائی اگر کی عجزی دا قیدر چې دا چاکم مال سره تعلق هغه نسبت ته کی پیدا کیږي هغه زمانه کې بو خان او چاچ بو خان په سرول حضور پاک فرمایي د کی خبر پیدا کیږي او چې ګډ چیلې سره یغه کې جزیره رضایت تاسو نه ګوره دا ګډ چیلو والا شپون کیان ارسو کو تکن ظلم کې یو بدر د مویدی غریب کې غصه نه او چې څوک د لارو د موټرو قاوندانې روي کې نسبتا کبر زیاتی بنسبت داغا چاچے اگر گڑی چیلے سرائی نو پیغمبر با گڑی چیلے سرائی کے دکی جزی پیدا شی او بل گڑی چیلے بس آتی چی پردی پسل تی او نخوری او پردی فصل خراب نکی او پردی او نقصانی نکی دا فیننگ بردوشی چی ردو متم بل چاہتا ضرر او نرسائی
او دا حد نور و نړي نو دا ګړ چې له سرو نور فیدیم پکې دي دا د پیغمبر د پاره د پیغمبر یو ټریننګ دی. لکه حضور پاک فرمایي وی یو پیغمبر داسې نه تیر شوه الا را الغنم مگر ګړ چې له سرو نه صحابه وتی او انت یا رسول الله تا ګړ چې له سرو نه دي کنه وی ما بم په مکه کې ګړ چې له سرو له رمارو نو حضرت ابراہیم علیہ السلام گڑ چیلے سرولے یا سڑے رانے او دا اللہ صفت شورو کو سبحان ذی الملک والملکوت حدیث کے دا غزیر سبحان ذی الملک والملکوت اغا ساتھ چی اغا دا دیر لوی بادشاہ دا بادشاہ او بیا دا اسمانون نا پورتا چکے میں بادشاہ دی دا دے طول مالک دے اغا ساتھ دا ہر قسم عیب نا پاک لے بیا سوئی سبحان ذی العظمت والہیبت والقدرت سبحان ذی العظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت اغا ذات لپاکی دا چه اغا دا دیر لوی قدرت خاوندے او دا عظمت خاوندے او دا طاقت خاوندے او دا زور دا بادشاہ خاون دے سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والجبروت چی ابراہیم علیہ السلام دا خبر ہو رہے دا وی مرگری دا اللہ کلی رب دا صفت رات لگ بیا ہو کا اپی خشتا ہو لگے وی زما دا صفت دا رب دا صفت رات لگ بیا ہو کا اصڑے و توی صبر آکے کدرتے ہو کم وی سغوالی وی سگر چیلے برا کے وی نیم کندک بدر کم خود اخپل رب دا سی پت رات لگ گیا و کڑیر خرابان دیو لگی دیتا مینا و منگل سڑی راشی وی دا خود اپنوم دا خود اپنوم یو روپے را کا نمونگو آیو دا غسندا نان لچه دا مزدوری کولی جو کنا شکول نور کن رخیبنا حضور پاک فرمائے کہ دا خدے پنم دا نصب شو غواری دا خدے دا نم لحاظ و کور کا دا خدے نم خدے لوے دے دا خدے پنم دا نصب غواری ہاں بعض دا سوالگری دا سری پیشاور سوالگری لکا دا جینا کیا گرنے مقصدو نے نوری نو اغین زان ساتا رتا ما لانتے ساتا کل جواب ورکا رتل بنا کہ ام مسائل فلا تنہر حدیث کے قرآن شریف کے اللہ نبی علیہ السلام تا فرمائی وی سوال گری بنا رہتے یتیم مسکین لبا رتل نکے نو دا خودے نم دیر لوے دے گوارے دا خودے پنم دا نسوک شو گوار انکار بنا کے دا خودے پنم دا نسوک بخنا گوارے چی ماو بخ دا خودے دا پارا وی دا اللہ دیر لوے نم دے دا خودے نم دے رات پیش کا ما معاف کرے دا خودے دا نم عزت کرے زمان قسم اللہ و تاسول عزت در کرے نن منگولی زلیل یو دا منگ دا خودی دا نم عزت نشتا نو ایزا ما دا رب دا صفت ارخ کلی دا خکشتا دیو که دوباره و آیا وی سبرا که وی دا نم کندک چلے بدر کم خوشو بی یاو بیاوتی سبحان ذی الملک والملکوت اغا ذات که دا دنیا و دا اسمانون و دا بادشاہ خاون دا اغا دا ابن پاک سبحان ذی العزت والعزمت والقدرت والہیبت والکبریاء والجبروت اغا ذات چه اغا دا طاقت او دا حیبت او دا لویه او دا دیر لوی زور بادشاہ دی اغا دا هر ابن پاک دی ابراہیم علیہ السلام و تویروری او ذلہ تبیو ہوا ہے دیر زیاد خون دی را کر وی سبر آکے وی دانی میں گڑ چیلے بدر کم نو اغانی میں گڑ چیلے والا نوری مورک لاسے و سندل اغین اخلاص دے ورطوی سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزت والعزمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت دے ورطوی و تیوی مرگر یوز اللہ تبیہ ہوا ہے بے خشتخون کئی یہ دا خدای دا سپت رہا تھا کہ بے کاکا صدا سرپ پاتی سبر آکے اچیلے کرے خودی مرا کرے ویدا بدلو سارو شپون کے بدشم
دا بدل سروم چوکا با میں پشاد ازان لنطال سروم خما تا دا خپل رب دا صفت لگ بیاو کا او دا خپل رب دا خشتن امراتا بیاو اخلا آغا سڑی و تسوی ویخا ابراہیم علیہ السلام مبارک دشا زد اللہ فرشتے ما گلے چلے دم مبارک دا اللہ رو لے گلم او ما تیوی تورش پد ابراہیم زما خلیل دے دوست میں دے لگا تجربو کا چی زما دنوم و سرسون قیمت دے زما دنوم قدر و سرشتک نشتا زما دنوم عزت و سرشتک نشتا مبارک تیوی تا دا اللہ دنوم دیر لوی قدر و دیر لوی عزتو چی مسلمانی دا خدای قدر بکئی دا خدای دنوم قدر بکئی دا اللہ نم واغشتلی شی اللہ و جل جلاله تنگا بوائے جل جلاله دا خدای ریر لوی ری لوی ریر اوچھتنا عم نواله احسانات ریر زیاد تی عام دی جل جلاله دیر دا عزت دلوی خاوان عم نواله او دا اللہ احسانات دا دیر زیاد تی او گورا چی تو خدا سر امینا کہے ارس خوا اللہ سر دی اللہ بدر سر امینا کہی کبا نہ کہی مینا خدا اپ اختانوی بھی دی یو لاس تپڑک نخی جی عرب موی الحب من الجانبین لیک سر یہ قیدہ دا چی محبت تا یو طرف ننی دا دوارو طرف ہونے اکسری دا نو چی تا اللہ سر امینا کہے اللہ بم در سر کہی پریدی با دینا بغیر دمینے دا حضرت موسیٰ علیہ السلام مور دا مور دا سے زمانہ کی موسیٰ علیہ السلام پیدا کی گی کہ فرعون خوب لی دیو اگدا واقع دیو خوب لی دیو او دا غا خوب تعبیر و تبیا خپلو مشرانو دا سلطنت دوستانو دا ورکلو چی ولک ببن اسرائیلو کی پیدا کی گی اتانا حکومت واقع وی خصبا کہو ویسے میا رے گا بس اعلانو کا چھے بنی اسرائیل لے کے سمرہ معشومان پیدا کی گئے ٹول ملکا پولیس بگردی وجد دی با چکم اس نہ پیدا کی گئے بدن سلطنت اخر اوستاد حلاکت ذریعہ بھئی دی ضرور کی نیش درست تو پیدا کی گئے اعلانو کہوے چکم معشوم پیدا کی گئے پن بنی اسرائیل لے کے بز آواجن ہے روچ اللہ کم فیصلہ کری اسوک اغیط بن نشیتا لنے ما شمان بملکے بل والا والا بچی بے وجل ان دقا کال کی جی بچی وجل کی گی اللہ دا حضرت موسیٰ علیہ السلام نا پیدائش بندو بسر مورتا والا اللہ فرشترہ لے گلا او دلکی وطا اللہ دا خبر اخوا حقلا دا اخوا خول خدا اللہ کر رہے اذا ما شوم بچی دے پیدا شی پیدا خف دے علی فالقی فی الیم صندوق والا جوڑ خم دے دار خشتا او صندوق کے واچا وا او چی کلت او یاری دے چی دا ما شوم خو عثمان دا فرعون دا لخکر اخل وجنی ہے نو دا دریا پا چپا دا پاس ہے ورغ ورزا وا دے و تو نوی چی القیه فی البحر دریاب کے غردوان دا خو بغالی تشیبیا نا تو زمان منا زمان حکمو منا پا چپے ورو غردو چپا خطرناک دیتا ورو لہ دا پیش زمان کار پیش فجور قیه سنگ دی عدو اللی و عدو اللہ زمان دا فیصلہ دا چی زد دیتا دد دشمن تو دا خپل دشمن لاستا رسول غوار نورم چی سب اکیل او مقا سے اکرل اللہ و دا خبر خوخ اکرا کدا معشوم پا کوٹا دا پاس غردوم مرغانی نانو تختی کہ زنگل کے غردوم شرمخان بے اکرل کہ بل چالے ورکون فرعون نے نشی بچ گولے کہ کوری چا تا پٹ ساتم او سبا فرعون خبر کیو خطا دوم را مدامون نبچی والے پٹ ساتلے ہو مالا بام سزا رہا کی راشا بس دادا اللہ دا طرف دا چکم خبر دا ٹھیک تا بس عرص چکے گی ام دا دعوت اللہ کو حق لا صندوق والا جو کو معشوم پاگا صندوق کی واچا یہ صندوق کے معشوم سو واچا ہو گورا اللہ جی بنے دا اللہ دا نوی چی صندوق القی فی البحر دریاب کے گردوان دریاب کے غالی تبو گردی
دا مور چه دل که گی میانستا نا دریاب پا چپا که یم چپه تا وی غوط دا غطا غطا چپا چی پده چپه دا پاس دا صندوق ورولا صندوق واقعی پا غا چپه دا پاس ورولیش اخورتا ولوی قصیح دا پده غالا غالا قصیح دا دا مور چه دا ماشوم بچه چه دل که گی زما خو دریاب تا ویش بل سا چار نشتا و بچی ری غالا غالا که ورس رده که زمان دا بچی با کم خوازی دا با سوک رو چه تایی سبا و سارا کئی اور پسی رستو رستو روانه دا دا غا زمانه که دا فرعونیان و اخترو میله لگه دل دا اور آغلی دا دریاب غالی دا محل خواک دریاب بیگی او اغا دریاب نبیا یو چوه دا سی جدا شوه دا چه اغا عین دا دریاب دا بعد فرعون چه کم محل دی وغی که کم باغ دی پاغی که دن نور غلی دا اوزم کستاز و خیالی دا پا اخوانی بادشانو چه سمر محلات جو کری دی دیتول دا دریاب پا دی غاو جو کری اتکو گوره بلو گوره بلو گوره دی روتی دی سو پا اغا ولک لام بی سو پتارونو زانگی فرعون دی خزه دا وینزی دی غلامان دی دوستان دی صندوق لا حضرت جبریل علیہ السلام دی کور کئی او آغا ولی تے جوڑ کچے کم دا فرعون پدا محل او دا آغا آغا باخ کے ورغلی دا او ال تچی ور جوڑ کنو بیا غالی تولی دی کور کلو یو سانگ دا اون اخ کتشیو آغا سانگی سر اون خطو ایسا صندوق دا سدی پس او گوره دی کسی دی یہ صندوق سنگ رو دیوا او صندوق کولاو کا حضرت موسیٰ علیہ السلام معشوم پا کی پروت تے او دا سے معشوم پا کی پروت تے اللہ دا موسیٰ علیہ السلام پا دے وجود کے اوپر استرگو کے دا سے کولا پیدا کرے وا کہ اگے وطاو قتل غیبی محبت و منو سر پیدا شو رو چا پیک خزے فرعون ادا غبا شب جتنی چه غمان ابو حکومت خلی اگه چرتنی نه نه سریه دا پا مونگ زان سر الوی کو چه مونگ یه تربیتو کو او مونگ یه زان لا تقتلو ہو می وجنا اسا ینفعنا او نتخذهو ولدا مونگ بے بچی کو مونگ لفیده برا کی دا ما لاس کی بلوی کی زبی تربیت کو مانا ببل طرف کم خوازی استا بچی بشی مجھے استا بچی شو تلوی کی نبخپل پلار پی جنی نبخپل امور پی جنی او موتا بیلوی کنو سنگ ما مونگ نا حکومت بی آخلی او چیزا مونگ بچے دینو بس بی بدا مونگ نا پس بدا حکومت خواهن نمی کر جل بوش نا بس سنگ لازی بدماش جوڑی گی جتا بس بارا نیسی او ما بس بارا نیسی دیر اخا خوانا دیر اخا او اقلم دا سوچ کرے چی واقعی زیلوی یوم روڑے ورکوم و بوجھ جامو ورکوم او دا ما خوی باخلی او زما بچی بشی او یک تنها باشوم دے دی بسلخ کری را ولی امان حکومت باخلی حضرت موسیٰ علیہ السلام لگا خوراک انتظام کئی پجاراش سینے تا چی پین آخلی گورا موری دا اللہ دا حکم تا بیداری اکر اقلی او نچلو اللہ ورطوئی پیزا خفت علیہ فالقی فی الیم چی کل پی ہویا رے گے دریاب کے غرزوا او اللہ و تسوئی بوری یرے گی بنا لا تحزنی یرے گی بنا انا رادوہ الیک و جاعلوہ من المرسلین فکر مکہ وزی تا تا واپس کو مو یو عظیم پیغمبر بتے جوڑو مخینا اللہ و تبیجی انا رادوہ الیک تالے راولو اقلوی سنگی راولے دریاب چچا پید پاس غرزوا یو اشوا او بیا و توی دا دشمن لاستا با مرسی او اگا دشمن با دا دمی عدو اللہو دا عدو اللیول دا دبم دشمنی دا بابم دشمنی دریاب دا پاس غردوا اکسیجن بند شو صندوق کچه دی بنده نخوبا وردی او که دا پاس دی مکمل بند کر دی بسادا کم زین آخلی که لگه سورا پریدینو دا خود چپی دی خامقاو بوردی چلگی بوردی دی لاندی پکی دوبی نو سورا که پریدی خودی که بوردی که نپریده نو دی با مری اقل دا منی که دی با جمعی پاتی شینا او بیا پا دریاب که چپو دا پاسا ورولا چپی خود دا او بو زور خود تا سوری دا مخیر رو دا که کنه
پخلا یقین کو دو وہ زور پر لار تیرم حیران شم پر پٹو کے دادا نامہ نامہ خٹے پرتی تم لرگی روڑی دی لرگی تو دنیا لرگی روڑی دی اور سمر سامان روڑے دے اور سمر گٹ گٹ پلو نہ تاس پلو نہ منڈی پلو گورا دا دلدار کڑے پلو گورا ایو یو پل چیغی کی پنونو سیخ دے اس نامو نشان نشتا چیغا سیخ سے شو گاڈر پا کرینونو سوک نشو چیتو لے دا خدای دا زور مقابل رونو نکی گی دریا پا چپاو گردہ وری بسنگ بچی دو خبری شوی دریم بیا دا دو زما دشمن بے اخلی دشمن زرا بسنگ بچ گو ما دا بسنگ واپس کی گی لیکن دا غی دا موسیٰ علیہ السلام دا مور دا اللہ پا خبر یقین دے ان نارا دوہ الے کے میرے گا غم کوا لا تحزنی اس پر وہ نہ ساتھی جب تا واپس کو او یواد واپس کو نہ وجاعلوه من المرسلین پیغمبر بتے جوڑوں نو جی پیغمبر جوڑی گی سلویخ کا نمک کی پیغمبر رشتہ دینا نو پتہ ہو لگے جزوانی بمور کم عمر بے بجاتی سلویخ کالا پورے ہو بدی جم دی بھائی سلویخ نہ پس پیغمبری ورکم نو جی پیغمبری ورکم دا پیغمبر خدمت بکی نو دی کہ دی تا مشارہ چھو جیدہ بول زوانی مورکم الکانہ مورکم عزت مورکم ما سر بے کنیکشن اور رابطہ بمی و اقل نبار خبری دی خدا موسیٰ علیہ السلام دا مور دا اللہ سر مینہ دا اللہ توی نو دی منو برو میں غردو از دا پین اخلی دا مور خلق را غنش دا ما شوم دا موسیٰ علیہ السلام خورم ورلا میلہ دا کنا دنیا خلق دا میلے تا ورغنش ازاد آزادی دا دا ما تشابہ حل کیا رسو گرزی چی والا غیسا چل دے دا ما یو ما شوم بی بی آسیه دا فرعون خزی ہونے وا او فیصلے دا وکا چی دا با زمان بچی بی اچا پی ناخلی ویرا ما تا یو کورنے معلوم دا اما پی ورکی اغبا والی اما شوم ایغا خبر فرعون تاو رسید اللہ پیرا والی دا ما شوم یو ما شوم دا سی وی تا تا سپتہ لگی چی دے برا آقا خود پی باخلی بدا خود موسیٰ دا خورو خیارا وا اس کو دا دا خلی نوخی کی موری دا وہ قصر وانی گی وی نا نا وی دا آقا خود پی ریر خیدی خدی آقا ما تا معلوم دا آقا تا چی کم ما شوم سی نکی چی دار چا پی خلی ما پدی وجہ ہوئی او بس منگ بن اسرائیل یو اخدا ما تا معلوم دا نو من خود سیب استا خدمتگار یو کن نو چستا خدمت کن استاد وچی لبا پیم ورکو پا دی بنیاد میں ہوئی دخل پی خواگی دی ما تا معلوم دے وی خان راولے دا خدا تا تا معلوم ار خدا بھی ہم و سر پولیس والا و خلق کل مور پس لارا بی بی راش کارو شو ما شو ما غلط فرعون بادشاہ کورتا و رسید لچا پین اخلی دا منگارو ہو ورے مور ما ال ندے وی لخان ما ندی وی جدا مارور دے ما وی چدا سی او خدا دا و دیر فاگ پی دیو دا ارچا پی خدین تا تبول اللہ رش رالا رالا او سنگ سینے تا واچو لخپلا مور دا موسیٰ علیہ السلام یا جلل او یا قلار شو او دا مور پی خاخ کلے شو روکن قل کو زندہ باد ناریو لگو پی عون خوشالا بی بی آسیم خوشالا خلقم خوشحال شو چې ماشوم یې مور کو وی ختمه دا مهربانی کې ته به راځي تنخواه درته مقررو او دې ماشوم له به پی ورکې اوس هغه خو م ځان په پټ ساتل غواړي وی نه نه ما نه دا کار نه کېږي خفه کېږم بادشاه سلام اوس اوس مې دله مور کو او د ما خپل بلا بچی دي نه نه خامخا به دې ماشوم له پی ورکې چې یقین نه نشي ده مور ده کنه وی خانو که خامخا داسې کوي ما یو څو شرطونه دي تو شرط ہے ویدا و مالا راکا ویدا بے اقبل کور کے پیور کو دلدن شمول کور مالا تلزا تل گران تنخواب مقرر ہے جامع برا کوئے زما دا کورن عزت بکوئے ویدا ارس شرطو نا منظور انا رادوہ الے کی قرآن شریف کے اللہ ہوئی درتے واپس کو وجاعلوہ من المرسلی مور لرا رہے قرآن شریف کے اللہ ہوئی وی مور تا مزکا واپس کو جی مور خوش آلشی نو چې دا خدای سره مینه کوي او دا خدای خبره مانی نو غیب او رب غیب در تراوستی شي کنه راوسته مو خاصه وایو الله سره مینه ده سمینه ده قل ان کنتم تحبون الله ورسوله فاتبعوني يحببكم الله چې دا الله سره او رسول سره دې مینه ای نو بیا به دا الله او دا رسول تابعداری کوي دې ته مینه وایي
زمو مینا کم دا لا تذكر کوم چې مینا شته کنه شته چا چا سره دې مینا دا کور به خوخی کنه دا بچو سره به دې مینا کوي دا دوستانو سره دې مینا کوي نو دا خدای خو بچی نشته بلکل نشتا او نه خدای له پلار شته او نه ولا مور شته او نه ولا زوی شته او نه ولا لور شته نو چې مونږ د خدای سره مینه ده نو د خدای کور جومات د هغې سره څونه مینه لرو خپل کور لم چې د چندې غوښتلې مې نه چې د کټ مون به اچولې زه کور جوړوم او پلار کې مې کټ اچولې چې ما له چنده راکې کور جوړوم او د خدای کور نه څونه چندې غواړو او کټونه هم څونه خواره کړي دي او چغم زونه جوړه کړی دي څنګه مینه شوه او دا الله خو بچی نشته به شک اولاد نشته لیکن دا خدای کتاب خوشته قرآن شریف هغې سره هم څومره مینه ده هم درته ښکاره کوم پت راته ښیي دا خدای دین راته ښیي دا خدای قرآن راته ښیي دا خدای لار راته ښیي صراط مستقیم خدای ته مې رسي جنت ته مې رسي دا خو ستا فایده ده څونه مینه دې ورسره وکړه څومره تنخواه دې ولا مقرر کړه څومره محبت ورسره کې څومره کنزل ورپسې کې څومره سپکې ورپسې وې څومره غیبت یې کې څومره بد ورپسې وې دا زموږ مینې دي کنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپلو دعاګانو کې یو دعا دا کړې ده الله نه وای لا تجعل الدنیا اکبر همنا لا تجعل الدنیا اکبر همنا ولا مبلغ علمنا خدای دنیا زما لوی مقصد ما جوړوا لوی مقصد می دین جوړ کړ دغه دنیا باندې تا ته نه رسم او په دین تا ته رسم ولا مبلغ علمنا او زما د علم انتها دنیا ما جوړوا د علم انتها می دین جوړ کوا نن زموږ د علم انتها دنیا ده پی چوری چې خلق کیسه کې کوي انفل چې خلق کیسه کې کوي ایم سی کوي او ایف اے کئی او بی اے کئی او ڈگری اخلی لگیا دی تو امریکی تل عالم او ایت برطانیی تل عالم او دا ڈگری میں واقش تو دا سی سیس تے او فلان کے دے او فلان کے امتحان مسئلہ ورکائی دین دا پارا که دنیا دا پارا ما گورے نبی ساموی دا علم منتحا میں دنیا ما کردہ وا ننزا مونگ دا علم منتحا دنیا دا دین دا پارا پینزوش پاکو بچو کے یو بچے دین تا ویستا نا آو باسو پوچھے کم پستر گڑون دی یہ بچے میرے جی ہمیں خدا دین تا وقف کا دوا کہو چھے خدا قبول کی یہ ہمیں پکی دین تا وقف کا اللہ دے خوشحال اکڑے غٹکار دے اوکر او بس چیز دا قرآن پہ یاد کا ملکہ قرآن یادول خون خدی پوچھے دا اکوڑی کی یا بلا مدرسہ کے داخل کا جہے لمو کی نہ کن آغا جی پستر گڑون دے دین تا جدے کم وقف کا پستر گڑون دے چھے کم روک دے نا کالی جنستے تا وقف شیو دا ممینہ دا کرے خپکی گئے مدہ طول معاشرہ دا کسی جی مبتلا دا او خرا تا پتا رچے کہ دا دنیا بچے نصیب ہر قسم اولے گم اولے گم اولے گم انگلینڈ تا اولے گم امریکی تا جاپان تا خخ تعلیمونا پیو کم زما پا کتن رازی او دام را تا پتا رچے زما ستر گی پٹر شے ٹک میو کا او زمان کے لالم دا ہر سمانا پاتی دام پا کتن رازی دی سرم انگلان دیو نورو اللہ سره مینه وکړه خدای ته وګوره الله په خیات کې او فیدم دغه کې دا خزانی خو هغه سره دی چابیان هغه سره دی د قهرم دی او د رحمم دی د غضبم دی او د خیرم دی د رزقم دی او د غربت او د قحتم دی د روح صحتم دی او د مرضم دی خدا ته پته ده چې د هر څه خزانه غسره بیا هم دښمنی په سره غشته ده خرا تا پتر چی مقابلہ مرسر نشم کولی محتاج ہے مرتا بیاولی مرسر دشمنی کیو دا اللہ دا دشمنی قابل ذات تے دا دا خفگان ذات تے دا خود مین ذات تے منسر سسر سے نکی حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا فرعون وینزر دا فرعون وینزر گوڑے خدر گوڑے فرعون براواغ اشتاوہ لبے گوڑے یوٹا سر بغریب پریوتا ولی مسلمان او ادا اللہ نوم بیغشتا اللہ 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 نوم بیغشتا والا بے دی بغا گنا تو غریب چپ خاموش باو وحلا بے دا اللہ دا نوم پریدا صرف دوم را بیوی چی دیر میں خواخ دی دا نوم دا نا پریدا وحلا بے یو دلی پدا سر والا
غریب نظر لار لندش او چې وینځم دا بوډایم دا او نظر املا او بیا پیغورم ورکی پیغور زمونږ د خدایانو سره دشمنی دی پسر غشت را لنده کړی کنه زمونږ خدایانو بوتانو لنده کړی دا غریب په جا کوټې د نن نشو الله سو کالو شو پر لپسې چې زوال خرم ستا په نوم سو کالو شو چې ستا په نوم زمانه جامع وته بربنده شو ما تا ته سوال نه دی کړی الله ستا نوم مې نه دی پریښی سو کالو شو پروردگار چې زرا غرزول شم او زه سپیړې راکې یو ماشومان را پورې خاندي پروردگار ستا نوم مې نه دی پریښو نه مې درته فریاد کړی دی الله اوس ړنده شم ستا په نوم دا فریاد هم نه کوم بچ ړنده شم ړنده شم خو په دې یو څیز بیا خپه یمه چې پیغور راکی پیغور راکی چې دا زمونږ بوتانو ړنده کړی د دې پیغور باندې خپه یم نه الله تا پیدا کړی تا وینځه کړی یم تا د دې ابو جهل کورتا راسته ما دا جون تارا کڑے دے اللہ دا یہ سوال در نہ کوم چې پیغور نہ اخلاص کړه کدا پیغور نہ ما دا روغ استر کوم سوال نہ کړه بس روغ استر گی ولاندې ستا په اختیار کی دي او دا دومره تکلیفونه ما ته ملو شو ما دا تخنه نه وازه کړي خو الله دا زکه خو لوازم چې پیغور راکوي دا زمونږ د بوتانو پار دی نو خدای دا رسوا کړه استر گی راکا په لاسونه په مخ راخ کړه استر گی بیناوي تلام غیرتی دی کرے روہ تا ورتا مخامخ او سترگی پٹے کرے ویستا او سخ خیال دی ویو زمون خدایان اولاندہ کرے وی ہاں دا تور او دا سپین او دا دو دا درے ساسو خدایان او نیم اولاندہ کرے سپل خدای رو غکلم نینا کہو اللہ سر نو خدای بلی چرتے رسوان نپری مومین اپری خیر قل ان کنتم تحبون اللہ دمین نخسر اللہ او رسول سرمین کے برطابی داری بکے والذین آمنوا اشد حبا للہ کی مسلمانی اللہ سر بیمین ای اشد حبا للہ دیر سیات امین بی کی مسلمانی اللہ سر بیمین ای خو اشد حبا للہ اشد حبا سمارا دیر سیات امین با اللہ سر لری لگا نڑی رضیات امین بلد یو بزرگ عبدالواحد نو میری شیخ عبدالواحد نقش بندی دیر نیک سڑی دی دیر یو زید اللہ نا سوالو کوئی خدای ما تا زمان دی جنت مرگری خواه ما سر بسوک مرگری اللہ ذو الجلال ورتا الہام اکو کستا دا جنت مرگری پا افریقی ملکو کی او خزا دا میمونہ نو میری خزا دا غستا دا جنت مر گرے دیر آوان فور پس وہی گلے کہ خویوی نمو جدا بسنگے او دا افریقی دا خدا بطور خطائی دا بلا سنگے چی ورلہ تپوسی ہو کبھی او دا سی او خزا بڑے گندے دا پدینم ویسا شوی گڑ چیلے سرولی بوتری دی دا سہرا کی گڑ چیلے سر پھر پسی لارا دا پا منزه ولاره و چه ورو رسه منز کهی او گره چهله ولاره دی گیا خوری او عجیبه داده چه یو خواه دریاب ده او بل خواه گره چلو تا مخامخ شرمخان و زمری دی گره چهله و شرمخ و دشمنان نپا دی چلو هم لکه ماوی او قتل وی میں چه دادا گره چهله دی دا شرمخان دی گره چلو سو گیداری کهی لکه دی اخوا دریاب دی گره چیلی راتلی نشی او اخوا شرمخان دی گره چیلی یری گی اخوا تلی نشی خبلا که آخری لگیا دی ام دا کشف خاون دوا نکر دو یہ سلامی اگر دو وی مال احواز را کتی عبدالواحد شیخ عبدالواحد زمو استاد ملاقات زی خو جنت کی دل تسکے زمو استاد ملاقات زی جنت کی دل تسکے مائی چلگون دیدیو بینام وی ما و تاوی که دا ستا دا دی گنو چیلو دا دی شرمخان و سر دا روغ کل نراغلی دا وی ما تاوی دا دا اغا وقت نکی دا ما دا اللہ سر کل روغ راغلی دا چی کل زمان دا اللہ جول شوی دا اغا وقت نکی دا ما دا دی گنو چیلو دا شرمخان ان جول شوی دا زمان نو پلند دا بی اخلاس سکو دا زمان ایمان و عقیده دا
یو اصر دا کوسله خبری یو ایمان او عقیده که جلد فرق راجی سلی بیا کافر کیگی دا زمون ایمان او عقیده که زمون خالق سوکتے اللہ زمون جن ورکون کے سوکتے مرگ راوستن کے سوکتے مال ورکون کے سوکتے عزت ورکون کے سوکتے او ذلت ورکون کے سوکتے او روح صحت ورکون کے سوکتے او مرض راوستن کے سوکتے او بچو ورکون کے غشتن کے سوکتے او خزانی چا سر دی نو چه دا عرصا غصر دی نو باید چی مونگا غصر امین و کدار سب زمون دی من کان للہ کان اللہ خود دیکھ دا دلیل رو ضرورت نیشتا دا غیر اب سر جوڑا پکار دا بس او دیر پاسان راضی کی گی دا غیر اب دیر پاسان راضی کی گی اسی او سرے در نخفش ہوتے خوشحالے جرگے بپکے امینتو نبکے او سارو مازیگر باور لزے نہ نواتے بکے نہ جرگی اغوالی نہ سپین گیرو نہ نواتے اغوالی نہ بار بار تلل اغوالی یا توبہ اغوالی عجزی اغوالی بس خدا عزت کمزور ما او نہ ریا اغوالی کہ دخل کو مقل اور سپیکر بانے چگا ہوئے کہ ما گناہون نہ توبہ ویستا دا کوٹے گوٹ کے پتور اتیار کے اور تکے نہ پروردگارا بس معافی اغوالا غلطی شوید غلطی شوید مافی غوار پٹ دن مافی غوار یو تی یو زیم خدای ما با بخی ما با ماف کے او کدیر زیادت دی خوخی جدیر زر میں او بخی لگور سر او جارا جوڑا دی اللہ سر دیر پاسا نکی نوچی منگ دیر پاسا اللہ سر جوڑا نکو او اللہ سر مینہ نساتو اللہ سر محبت نساتو بد قسمت بیو کم نیو سپیر بیو سپیر نظر مارونو مسلمانان یو منگ روائے الحمدللہ او دا مسلمانے نخدق قدا مسلمانی وی دیتا چی منگ با والذین آمنوا اشد حبا للہ مسلمان وی دیتا چی دے بدا اللہ سرا من ساتی محبت بساتی او دا اللہ نم بڑی ارپا کل انداز اخلی دے بوی لا الہ الا اللہ فدے اللہ خوشہ لیں گے دے بوی سبحان اللہ فدے اللہ خوشہ لیں گے دی بوئی الحمدللہ پدے اللہ خوشحالے گی دی بوئی اللہ پدے اللہ خوشحالے گی جو حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی تبارانی شریف کی حدیث تھے ویچے سوک یوزل اوئی اللہ یوزل نو اللہ دریزل دل آواز ورکی ولی بندہ ولی بندہ ولی بندہ دون در سرمینہ پھر تو یوزل اللہ نو مخلا اللہ دریزل دلتا اوئی ولی سچل شوئے دے سو مسئلہ در تا پیخ دا وای شابا مانا وار او یو حدیث پاک کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی ویچے کدا طول مخلوق یو زیشی دا طول مخلوق او دی کوشش کی کہ زمان بادشاہ دا طول دا سے عبادت کی دا سے عبادت کہ لاغی پشان عبادت اڑو چکلی نہیں اتقا رجل مسلم حدیث کرا غلی دے چو دیر پرزگار شی ہر انسان نو ایمازا دا فی ملکی شے انزما بادشاہ کے زیادی نشی رہو لو ان اولکم و آخرکم و حیکم و میتکم چو تا طول اول آخر چو سمرشی دیشی علا افجر رجل دا یو دیر بدمل سری پدلو باندشی علا قلب اشقا رجلین دیر خراب سری پشانشی طول ابلیس پشانشی فرعون او حامان پشانشی نو ما نقص فی ملک شیئن نما بات شیئ کے پوٹے کمی نشی را وستے بیا سوئی وی که چرت ستاسو اول اخر مل جمدی دا طول لا یو زیشی پا یو میدان کی او هر یو سری دا امانا غختنو کی او اغا شو غواری که دا اغا زلو ترسی چی سی زلو غواری اغا رانو غواری او زو لورکم نو زما بادشای که پوٹے فرق مر وی دا ولی زکا چی زما عطوائی کن اجالا کور کلکوم نو کرنده نر علم و نتیشیر علم او نو پی کلی گما یو کنو مولا ورکم او چی چال عذاب ورکوم نو مالا پی تکلیف درازی اور نبلو ما پوکی نوام یو کونو ایمانو عذاب تے وردی که کم تمارون دام زمونگ ایمان دی چی اللہ تعالی سر عذاب مشتا خوشحالے مسرشتا او اللہ پا عذاب و خوشحالے نستڑی کی گی تا
تکلیفم ولا ناراضی سلم ناراضی او الله دا مسلمان پر رحم خوشحالی کی جی پر رحم کی جزا پر کی بے خپکی گی نورونو اللہ سره جوړو کې خان ټول ځانم یادوم تاسو ته مې راځي چې الله سره جوړو د خپل رب خوشاله کو د خپل رب نه خپه کو د جمعه قدر وکړو دا کم علما چې تاسو ته الله خیر دی قدر وکړو د حافظانو قدر وکړو د قران شریفونو قدر وکړو د الله د نوم قدر وکړو ذکر د الله د نوم کو لا اله الا الله دا نور کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر او دا الله دا یاری اجارو او دا خدای دا پیغمبر تابیداری کو پاغ درود شریف وایو فظلم جب استل اکلی فضل پا کنزل او پا غیبت او پا خوادی خوابانه خدای سر جوڑا پا کار ار سر دا خدای پا دا دنیا دا مال او دولت او عزت دا پا رہ کے نو اغم اللہ سر دی او کاخرت دا پا رہ کے ماغا اللہ سر دی اللہ دی زمون راضی شدو